کوم زمون احتجاج رودا د بجلی چې کوم ظالمانه بلون راغلی او د خلکو دا کولو د وس نه بار دي نو هغه سلسله کې زمونږه پارټي پاکستان تحریک انصاف پی کے 16 چې کوم قیادت ته هغه دا متفقه فیصله وکړه چې مونږ به یو احتجاج کوو نو هغه سلسله کې نن زمونږ د سابقې مهنه سي بشیر خان په ہدایت باندې د احتجاج نو دغه سلسله کې نن د احتجاج شو په مونډه چوک چې باقي زمونږ سړي رضایت او خلکو شرکت وکړو حالانکه موږ دلتا دعوت کوم خلکو ته چې ورکړم نو موږ ټولو ډېر زیات شکریا ادا کوو خو بهرحال دا مسله یوازې د پاکستان تحریک انصاف نه ده د دې نه کوم متاثره شوی هغه سړی متاثره دی کوم چې بجلی پاکستان بجلی استعمالوي د هغوی میټر لګېدلی دی نو موږ دغه سلسله کې راوتي وو چې حکومت دې دا کوم ظالمانه بلونو کومه فیصه چې دوی شروع کړی دا دې واپس واخلي او خلکو ته دې ریلیف ورکړی شي ځکه چې خلک یوازې بلونو جمع کولو قصه خو نه ده تیل ورځ په ورځ ګرانېږي چینی ګرانېږي اوړه ګرانېږي دغه شان چې کوم د روزمره ضروریات زندگی دغه ټول ګرانېږي او د پاسې بله شین اسمان تندر دغه راغی دا بجلی بلونه راغل نو دې فوج باندې موږ دا خلک مجبوره شو چې راووتو روډون ته او دغه مطالبه مو چې بلونه کم کړی شي موږ تحریک انصاف د جنډې تیز ذکر هغه کوو چې موږ دلته فورن د بازار کمیټې سره متفقه فیصله وکړه چې موږ به یو غیر سیاسي پروګرام کوو دلته به تاسو زموږ سره په دې کې شرکت کوئ دغه شان موږ دا په خپل عقیده ویل چې تاسو ټول پارټۍ نه زموږ سره په دې پروګرام کې شرکت شئ کولی خو د بدقسمتۍ نه زموږ په جندول کې سیاست دونه سوا شوی دی چې هغوی ته پته وه چې عبید چې دی دا تحریک انصاف کس دی شاه عزت چې دی تحریک انصاف کس دی یا اقبال لالا چې دی تحریک انصاف کس دی دا مالا دعوت راکوي نو د هغې فوجه باندې خلک دې ته هم نه ده تیار چې بهی دا کوم بلونه راغلي دي دې سیاسي جماعتونو او دې بازار کومه کمیټي چې ده دا مکمل سیاسي ده تو اول په دې باندې موږ لږ اعتراض ځکه کوو چې دا مکمل سیاسي کمیټي ده دا باقی سیاسي غوندونو ته تعلق ساتي او دغه په بنیاد باندې هغوی زموږ سره په دې احتجاج کې هېڅ قسم ملګرتیا ونه کړه هېڅ قسم تعاون ونه کړو خپله وعده سرته ونه رسوله نو موږ د پی ټی آی دا جنډر راواغسته او د دې تحت هم چېرې مجبورن راواغسته او د دې لاندې موږ دا کوم پروټیسټ چېرې دا وکړو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د ټول نمخې ساسو د چینل یو جهان مننه او زموږ سره زه د خپل طرفه د پاکستان تحریک انصاف سمار باغ د تاثیر مشرانو د چیرمینانو صاحبانو له طرفه د عبید صاحب او د هغه سره مشرانو او چیرمینانو صاحب د هغوی شکریا ادا کوم چې هغوی دا پروګرام جوړ کړو د دې غونډې او د دې جلسې او د احتجاج لیډنګ یې وکړو نو زه د منډا د ملګرو د مشرانو د عبید صاحب شکریا ادا کوم د سمار باغ د تاثیر زموږ چې څونه چیرمینان صاحبان دي او مشران دي اگر هغه په دې کې شرکت کړی د هغوی شکریا ادا کوم زموږ دا احتجاج نن چې کوم نو دا زموږ یو کامن ایشو او زموږ یو عامه خبره وه چې هغه د بجلی په بلونو کې ظالمانه او ډېر مطلب چې رغې مصفانه چې هغه کوم تغه لګولي دي ټیکسونه لګولي دي او د یو غریب مزدور چې کوم هغه 8000 یادی نه ده او روزانه یې ملاویږي نه او هغه پس 30-35000 روپۍ بل لازم هغه به خپل بچو خېټه کوم نه ډکهږي هغه به خپل بچو ته دغه کپڑے به کوم ځینې والی پیزار به کوم ځینې والی نور هم بلا ضرورت دي د صحت په ولا سره نو موږ دغه سیزر ډېر په سخت الفاظو غندنه کوو او موږ د حکومت نه چې دا کوم ظالم حکومت دې دینه دا مطالبه کوو چې را نور به د خلکو منه ورحمه گئی د خلکو نور جن مالې د خودکشي مجبور وای او زه د عوام دا مطالبه کوم چې را موږ اکثر په اخبارونو کې او په میډیا باندې ګورو چې را یو کس خپل خاندان چې کنه هغه د غربت نه تنګ راغی او هغه بچیم امړک او خپل ځان هغه خودکشي وکړه نو زه هغه دارس کوم چې را خودکشي کوي نو په ایرول ول نه راوځي چې هغه وباسي نه نه د سړی ته په تړنه نه پسې ټلیفون وشي چې را ته احتجاج نه کنه براوځي او هغه سباله به خودکشي کوي په خودکشي چې مجبور کیږي او بچي وځني وزار وځني دا غنه خدان نه چې روټ راوځي د بجلی چې کومه مسله ده جی نو دا داسې نه ده په ملکونو کې چې ټیکس هغه سل کیږي نو هغه واپس په عوام باندې لګي او د بد امر غو پاکستان کې زمونږ د غریب خلکو ټیکس د رابلی فروش د ټرالی والا د مزدوري والا د دیاړي مار د خلو پیسې چې کوم دی هغه د اشرافیه په عیاشانو او په لوفریانو باندې لګي دا لس قسمه ټیکس لګېدلې ده او دا د دې لپاره نه چې دا واپس تا پیسې په مونږ باندې ولګي دا دغه د حکمرانانو د عیاشان لپاره ده چې دا د غریب نه ټیکس واخلي او بیا یو سرمایدار
د کراچۍ نه په خصوصي جټ تیاره کې اسلام آباد ته د بچي او یا د بچي سالګيري منوحل لذي زم ما ټایم بچت شي زمونږ د عوامو ټکسونه چې کوم دی په دغه ځای کې لګي دې تمونږ تیار نه یو